دا اوس چې کومې لس ورځې شروع شوې د ذوالحجې د اولنۍ لس ورځې د دې فضیلت څه دی، په دې ورځو کې کوم عملونه پکار دي، په دې ورځو کې څو روژې نیول پکار دي او د دغې روژې فضیلت څه دی. نو د قرآن او حدیث په رڼا کې درته مختصر فضیلت د دغې لس ورځو بیانوم. انشاءالله ډېر خوند به درکړي، د ثواب په نیت باندې خپله واورئ، عمل پې وکړئ او نورو مسلمانانو ته هم ورسوئ. د ټول نه مخکې الله جل شانه دې ورځو ته دومره لوی اهمیت او فضیلت ورکړی چې په قرآن عظیم الشان کې الله جل شانه په دې ورځو باندې قسم خوري، والفجر د سحر په وخت باندې الله جل شانه قسم خوري، بیا ورپسې ولیال عشر، او په دغې لسو ورځو باندې د ذوالحجې دغه لس ورځې ته مراد دي. اکثر مفسرین لکه ابن عباس رضی الله عنه، مجاهد رحمه الله، قتاده رحمه الله، دغې ټولو دې طرف ته اشاره کړې چې د لیال عشر نه مراد چې الله پې قسم کړی دغه لس ورځې ته مراد دي. اوس دغه لس ورځې سبا نه شروع کېدونکي دي. نو هر مسلمان ته پکار دی، هر مسلمان ته پکار دی چې په دې کې د زیات نه زیات عبادت کوشش وکړي. زیات نه زیات عبادت څه شی؟ اولې فضیلت واورئ. رسول الله علیه السلام فرمایي، ګڼ شمېر حدیثونه دی، یو حدیث وایم چې ابن عباس رضی الله عنه روایت دی چې د دې لسو ورځو د عبادت په اعتبار سره د دې لسو ورځو نه زیاتې خوښې ورځې الله جل شانه ته نورې نشته. یعنی دا لس ورځې الله جل شانه ته د ټول کال د ورځو نه غورې او بهتره ورځې دي چې په دې کې یو بنده عبادت وکړي. یعنې الله ته ډېرې محبوبې ورځې دي. صحابي تپوس کوي، یا رسول الله د دې ورځو عبادت د جهاد نه بهتر ثواب دی؟ رسول الله علیه السلام ورته فرمایي چې بالکل د جهاد نه هم بهتر ثواب لري د دغې ورځو عبادت. اوس جهاد څومره ګران کار دی تاسو پته ده. نو لہذا اوس په دې ورځو کې عبادت کم کول پکار دی، 5 وخته مونځ پابندۍ سره، د نوافلو اهتمام، ذکر اذکار، سبحان الله، الحمدلله، الله اکبر، لا اله الا الله، توبه، استغفار، د قرآن عظیم الشان تلاوت، او زیات نه زیات د الله حمد و ثنا ویل. لکه څنګه چې حاجیان صاحبان لګي ان الحمد والنعمت لك والملک، دغه رنګې د الله جل شانه حمد و ثنا ډېره ډېره ویل. او ورپسې په دې لس ورځو کې یوه ورځ چې ډېره خاص ورځ هغه د نهم د ذوالحجې ورځ ده، په دغه ورځ باندې روژه نیول. الله وایي که په دغه ورځ باندې تاسو روژه ونیوله، رسول الله علیه السلام فرمایي د تیر شوي کال او د راتلونکي کال ګناهونه به درته الله معاف کړي. سبحان الله. نو لہذا دا د دغې لسو ورځو مختصر فضیلت په مختصرو الفاظو کې دا په خپله هم عملي کوي او نورو مسلمانانو ته هم ورسوي، ځکه الله مقرره کړې ده دا لس ورځې الله زموږ او ستاسو دی الله نصیب کې را باندې راغلی. آینده کال هېڅ پته نه لګي موږ او تاسو یو که نه به یو. نو په دې موقع کې موږ او تاسو پکار دی چې ټول د دغې موقع